بسم الله الرحمن الرحیم. ګران زده کوونکو، وخت مو په خیر. په دې هیله چې د ژوند چارې به مو په خیر وي او تر دې ده به مو صحت ښه وي. راځو زموږ تاسې د نن ورځې درس د مطابقت دوهمه برخه ده. په تېره برخه کې موږ تاسې د مطابقت ځینې مسایل تدریس کړل ومو ویل. راځو اوس په مطابقت کې د ثابت حد فایده کول. ثابت حد په مطابقت کې څنګه فایده کړو؟ بغیر د دې چې و مطابقت ته انکشاف ورکړو، د هغې انکشافي شکل ولیکو، کولای سو چې د هغې ثابت حد فایده کړو چې څو دی. د دې لپاره چې په مطابقت کې ثابت حد فایده کړو، متحول مسایل په صفر وضع کوو. متحول مسایل په څو وضع کوو؟ صفر. هر ځای چې متحول وینو، متحول مسایل په صفر وضع کوو. موږ ته ثابت حد د فولینو د مطابقت په لاس راځي. مثلا وایي چې د درې اکس منفي شپږ کول په توان د درې مطابقت ثابت حد پیدا کړي. د دې مطابقت ثابت حد څو دی؟ ښه، راځو د دې مطابقت د ثابت حد د پیدا کولو لپاره اکس متحول دی او دا متحول مسایل په صفر وضع کوو. پس لیکو چې درې ضرب صفر منفي شپږ کول په توان درې. درې ضرب صفر مسایل په صفر سره کېږي. مسایل په منفي شپږ په توان درې، مسایل په منفي یو سل او اته سره. پس د دې مطابقت ثابت حد منفي یو سل او اته دی. دوهم مثال ته راځو. د دوه منفي ای مثبت درې سي کول په توان څلور مطابقت ثابت حد پیدا کړي. دلته ثابت حد څنګه پیدا کړو؟ د ثابت حد د پیدا کولو لپاره موږ تاسې دوه متحولونه دلته لرو. یو هم ای دی، ای مسایل په صفر لیکو، او بل هم سي دی، سي هم مسایل په صفر سره لیکو. ای او سي مسایل په صفر دلته په مطابقت کې وضع کوو. پس د ثابت حد پیدا کولو لپاره لیکو چې دوه منفي د ای پر ځای باندې صفر جمع درې ضرب صفر کول په توان څلوره. دا مجموعه مسایل ټوله په صفر سره کېږي، ځکه درې ضرب صفر صفر، صفر منفي مثبت صفر صفر، او دوه منفي صفر مسایل په دوه په توان څلوره. او دوه په توان څلوره چې ساده کړو مسایل په شپږ سره. پس د دې مطابقت ثابت حد چې موږ ته پاتې کېږي هغه شپاړس دی. راځو په مطابقت کې د ضریبونو مجموعه څنګه پیدا کړو. بغیر له دې چې مطابقت ته انکشاف ورکړو، موږ کولای سو چې د هغې د ضریبونو مجموعه پیدا کړو چې د ضریبونو مجموعه څومره کېږي. کله چې د ضریبونو مجموعه پیدا کوو، ټول متحول مسایل په یو سره وضع کوو. متحول مسایل په مثبت یو سره وضع کوو. هر ځای چې متحول وینو، هر څومره متحولونه چې موجود وي، ټول مسایل په مثبت یو فرضوو. کله مو چې دا وضع کړل، موږ ته د مطابقت هغه د ضریبونو مجموعه په لاس راځي، د انکشافي شکل د ضریبونو مجموعه. مثلا د پنځه ای منفي دوه بی کول په توان پنځه مطابقت د ضریبونو مجموعه پیدا کړي. موږ نه غواړو چې دې ته انکشاف ورکړو، بلکې مستقیما غواړو چې بغیر له انکشاف د دې د ضریبونو مجموعه پیدا کړو. پس متحول ای دی او بی دی. ای هم مسایل په یو وضع کوو او بی هم مسایل په یو سره وضع کوو. ښه، لیکو چې پنځه ضرب یو منفي دوه ضرب یو کول په توان دی پنځه. پنځه ضرب یو پنځه، دوه ضرب یو دوه، پنځه منفي دوه درې په توان دی پنځه. درې په توان دی پنځه، مسایل په درې مربع ضرب درې مربع ضرب درې. درې مربع کولی سو ولیکو چې نه ضرب نه ضرب درې، یو اتیا ضرب درې، یا دوه درې ضرب یو درې، اته ضرب درې څلور ویشت، چې دوه سوه درې څلوېښت. یعنی د دې د ټولو ضریبونو مجموعه مسایل په دوه سوه درې څلوېښت سره. یعنی بغیر له دې چې انکشاف ورته ورکړو، بیا ټول ضریبونه سره جمع کړو، مجموعه یې موږ ته په لاس راغلی چې دوه سوه درې څلوېښت. ښه، راځو د ای په توان د این مثبت او منفي بی کل په توان د این بینوم تجزیه. موږ تاسې مخکې د ای مثبت او منفي بی ټول په توان د این مطابقتونو انکشاف ویلی وو. اوس راځو د ای په توان د این مثبت او منفي بی په توان د این مطابقت انکشاف وایو. د دې مطابقت انکشاف څه ډول وکړو؟ د دې ډول مطابقتونو انکشاف د دوه قوسونو د تجزیې په ډول باندې دی. د دوه قوسونو د تجزیې په شکل باندې دی.
موږ ته د دوی په انکشاف کې دوه قوسونه په لاس راځي چې دې ته دوه ضربي عوامل د همدې مطابقت هم ویل کېږي. څو حالتونه په نظر کې نیسو. لومړی ای په توان د این منفی بی په توان د این. د دې لپاره چې د دې دوه قوسونه ولیکو، لومړی رځو د دې قوس هغه لومړی قوس چې دی هغه ای منفی بی لیکو، یعنی ای منفی بی توانونه هیڅ نه لیکو. د بل قوس لپاره این توان ټول ای ته ورکول کېږي د یوه په اندازه کم، یعنی ای په توان د این منفی یو. د بل حد د تعین لپاره په دوهم قوس کې یا په دوهم ضربي عامل کې موږ تاسې د پخوا په شان ضریبونو ته اړتیا نه لرو، فقط یوازې د ای له توان څخه نور یو یو کموو او د بی په توان باندې ورته اضافه کېږي یا جمع کېږي. ټولې علامې مثبت راځي. که چیرته دا منفي، فقط یوازې دا علامه مثبت، نورې ټولې علامې بخښنه سره یوازې دا علامه منفي، نورې ټولې علامې مثبت راځي. پس لیکو چې ای په توان د این منفي یو. د بل حد د تعین لپاره علامه مثبت د این منفي یو څخه یو بل هم کمیږي چې ای په توان د این منفي دوه کېږي او د بی توان به یو شي. جمع د بل حد د تعین لپاره ای په توان د این منفي درې ضرب بی په توان د دوه په همدې شکل باندې ادامه ورکوو، ادامه ورکوو تر څو چې د بی توان څو ته ورسیږي؟ این منفي یو ته ورسیږي. پس یو قوس ای منفي بی او بل قوس هم په دې شکل باندې یو پولینوم راځي. د دې ډول مطابقتونو انکشاف د دغه دوه قوسونو د تجزیې په شکل باندې کېږي چې ضربي عوامل یې هم ورته وایي. ښه، خو که چیرته این جفت وي، این څنګه وي؟ جفت وي. کولی شو چې ای په توان د این منفي بی په توان د این په دې شکل باندې هم تجزیه کړو، یعنی په هغه صورت کې چې یوازې څنګه وي؟ این مسای په جفت وي. کنه دا هم د جفت او هم د تق لپاره د دواړو دپاره ګټه اخیستلی شو. خو که جفت وي، کولی شو چې په خصوصي شکل داسې هم ولیکو چې ای مثبت بی لومړی قوس او د بل قوس دپاره لومړی ټول توان ای ته خو د یوه په اندازه کم، ای په توان د این منفي یو. بله علامه منفي، درېیمه بیا مثبت، څلورمه بیا هم منفي په همدې شکل باندې تر پایه ادامه. یعنی منفي لومړی علامه مثبت ونیو، بله منفي د ای له توان څخه یو بل هم کم او په بی باندې ور اضافه. جمع په همدې شکل ادامه ادامه تر څو چې د بی توان هم څو ته ورسیږي؟ این منفي یو ته ورسیږي. هم کولای شو چې په طاق او جفت کې په دې شکل باندې تجزیه وکړو او هم کولای شو چې یوازې په دې شکل باندې هم د جفت لپاره تجزیه وکړو. راځو مثالونو ته. نه منفي اکس مربع مطابقت تجزیه کړي. ښه، راځو دا لومړی هغه د دوی عمومي شکل ته برابرو. کولای شو چې د نه پر ځای باندې ولیکو چې درې مربع او منفي اکس مربع، پس ای مساوي په درې او بی مساوي په اکس. پس لومړی قوس درې منفي اکس، بل قوس هم درې مثبت اکس. په دې خاطر چې درې منفي اکس مو ولیکل، اوس درې توان څو کوو؟ د دوه څخه د یو په اندازه کم. د دوه څخه د یو په اندازه چې کم شي، درې په توان د یو. په بل حد کې د درې توان صفر کېږي او د اکس توان مساوي په یو سره کېږي. ښه، راځو ای په توان د څلور منفي بی په توان د څلور ته دا هم تجزیه کوو. راځو دا جفت توان دی، کولای شو چې په دې شکل باندې هم تجزیه کوو او په دې شکل باندې هم تجزیه کوو. راځو په دې شکل باندې تجزیه کوو. مساوي داسې لیکو چې ای منفي ای مثبت بی لومړی قوس. ښه، اوس راځي د دوهم قوس لپاره د ای توان د یوه په اندازه کموو. ای په توان دی درې، د این څخه د یوه په اندازه کم. ښه، علامه څنګه ده؟ دوهمه منفي، لومړی مثبت، بله منفي. اوس راځي د ای له توان څخه یو یو کموو، پر بی ور باندې اضافه کوو، یعنی ای مربع بی، بیا علامه مثبت ای بی مربع، بیا علامه منفي د ای توان به صفر شي، د بی توان به څو ته ورسیږي؟ درې. د دوی دواړه قوسونه د ظرف اصل مسای په ای په توان څلور، منفي بی په توان څلور کېږي. او په همدې شکل باندې اته منفي وای هم کولی شو چې تجزیه کړو. اته منفي وای څنګه تجزیه کړو؟ اته منفي وای لیکو چې دوه په توان ده دریه منفي وای. د دې لپاره چې موږ دا مطابقت ته برابر کړو، کولی شو داسې ولیکو چې دوه په توان ده دریه منفي وای تر دریم جذر د لاندې، او کولی شو چې بیرته یې مقاب کړو چې دریم جذر له درې سره خلاصیږي او بیرته یوازې وای پاتې کېږي. پس اوس کولی شو چې موږ دې ته څنګه وکړو؟ انکشاف ورکړو. داسې ولیکو چې دا مسای دی په لومړی قوس دوه منفي وای تر جذر د لاندې،
دوه منفی وایتر دریم جزر دلند دی دوام خواهد سفاره طول توان دوه تور که او دیوه فاندازه کم دوه مربع بل علامت سنگند چولی مثبتی دی دوه لطوان سخه یو کم دوه او اغا توان چه تور که ورکیجی جزر ده دریم جزر ده وای دریم جزر ده وای بل علامه هم مثبت دی دوه توان سفر کیجی او د دې توان څو کېږي دوه کېږي یعنی وای تر درېیم جزر د لاندې مربع شکولی شو لږ نور هم ساده کړو مسای په دوه منفي درېیم جزر د وای ضربې دوه مربع څلور مثبت دوه ضربې وای تر درېیم جزر د لاندې او مثبت درېیم جزر د وای مربع دا به هم تجزیه است شه رازو که چیر تا ای پتوان ده این مثبت بی پتوان ده این وی مخی ای پتوان ده این منفی بی پتوان ده اینو رازو ای پتوان ده این و مثبت بی پتوان ده این دی مطابقات تا چنگ انکشاف ورکو دو هم حالت ده دو حالت پا دیکی پا نظر نیسو یا با ده این مقدار تاقوی یا با هم این جفت وی لمرای رازو چه این تاقوی چنگ کیجن این مسایب سو صرف دو؟ پا تاق عدد سر این یو تاق عدد دیدی چه دیجا هم پا ای پتوان ده این مثبت بی پتوان ده این آینا دست تجزیه که اولا که مخی موشی ده تجزیه که یعنی لمرای قوس ای مثبت بی دبل قوس پار لمرای توان طول ای تور کلی کیجی ده این سخه دیو پاندازه کم ای پتوان ده این منفی یو ورپسی بلا علامه منفی او ده ایل توان سخه یو بل هم کم پر بی بانده اضافه پا همدی شکل بانده ادامه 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 ترسو چه بالاخره دی بی توان هم سو تور رسیجی این منفی یو تور رسیج پا اغا صورت کش سنگه بی این تاق بی مثلا ای پا توان دره مثبت آتا مطابقت تجزیه کن از داده سیلی کچه ای پا توان دره مثبت دوا پا توان دره پس ای پا توان دره مثبت بی پا توان دره پا شکل بانده دی لومای قوسی ما سایده پا ای مثبت دوا بل قوس کې ټول توان ای ته ورکو د یوه په اندازه د درې څخه کم ای مربع بل قوس بل حد علامه منفي د ای له توان څخه یو کم ای پر بی باندې ور اضافه مثبت د ای له توان څخه یو کم صفر یو نه لیکل کېږي د بی توان مربع په همدې شکل باندې ایکس په توان د پنځه جمع دوه په توان د پنځه هم کولی شو چې سره کړو دا هم مسایل په لومړی قوس ایکس مثبت دوه دو هم قوس که لمرای طول توان ایکس تور کیجی دیو پا اندازه کم ایکس پتوان دی چلوره دو هم علامه منفی ایکس پتوان دی دره یو یو دی ایکس لطوان سخه کمو او پا دوه بنده ایزا پکو ضرب دو بلا علامه مثبت ایکس مربع ضرب دو مربع منفی بلا علامه منفی ایکس ضرب دو مکعب او مثبت دی ایکس توان صفر ادب توان دی صفر یو او دی دو توان چلور تور رسید کالای سوچیل ساده هم کرو اکس مثبت دو ضرب اکس پتوان چلوره منفی دو اکس مکعب دو مربع چلور مثبت چلور اکس مربع دو مکعب اتا منفی اتا اکس او دو پتوان چلوره مثبت شپارس دو هم حالت که کچیر تا ده این تا توان چه ده اغا جفت بی پا نظر کی نیسو دو هم حالت این مسایب سو سره بی جفت پا ای پا توان ده این مثبت بی پا توان ده این که این سنگه بی جفت بی نو دو پا دو قوسونو تجزیه کیجی دقی دو قوسونو فرمول سنگه دی پا صورت که چه این جفت بی فس ای پا توان ده این مثبت بی پا توان ده این مسای ده پا لمرای قوس ده ای پا توان ده این یه فر دو مثبت بی پا توان ده این یه فر دو مثبت جازر ده مربع جازر البته دو ضربه ای ضربی بی طول پتوان ده این یه فر دو دا یو قوس دی بل قوس هم پا این شکل بانه دی فقط فا یوازی یو نقطه که تغییر لری چه غای یوازی دا مثبت منفی کیش یعنی یوز المثبت بیا هم منفی نیول کیش شا مش کولا سوچی دی دا فرمول پا مرسه فقط یوازی دا تجزیه کو فو بلا طریقه نشو تجزیه کولی شا مجرد تاس مخ که ده ای مثبت بی کل
مربع مطابقت ذکر کرده و که A مثبت B کل مربع مطابقت انکشاف ورکلو فاس کیجی چه A مربع مثبت 2AB مثبت B مربع. اوز که چیر تا A مربع و B مربع پیدا که A مربع و B مربع پا هم دیزای که پریش دو A مربع مثبت B مربع مساوی 2AB دی طرف تراولو چه کیجی چه A مثبت B کل مربع پا دی طرف که بخپلا او منفی 2AB. پا کانکور که زنی مسائل من جفتا سیف دیدی پا مرسه هم حالا ولیش او یا هم که چیر تا A منفی B کل مربع مطابقت انکشاف ورکلو A منفی B تا نو دا علامت سنگه کیجی؟ منفی کیجی کرد چی موش A مثبت B A مربع مثبت B مربع پلاس رولو A مربع مثبت B مربع اغا مسائلی پا A منفی B کل مربع کل چی دادی طرف ترولو مثبت 2AB. زموږ تاسو په کانکوري مسائل ځینې هم په دغه دوو فرمولو باندې حلیږي. ښه، راځو مثال ته. د A مربع مثبت 3 مثبت نه B مربع مطابقت انکشاف ورکړي یا تجزیه کړي. راځو دا تجزیه کیږي ځکه چې علامه مثبت او توان هم جفت دی. لومړی راځو دا په دې شکل باندې لیکو چې A مربع مثبت 3 B کل مربع چې مسایل په نه B مربع سره کیږي. پس دې تجزیه مسایل په لومړی قوسی A دو تقسیم پر دو یو مثبت 3B د 3B توان هم یو مثبت مربع جذر دی دو ضرب A په توان د A نفر دو چې یو کیږي او 3 ضرب B 3B د دې توان هم A نفر دو چې مساوي په یو سره کیږي. لومړی قوس بل قوس هم عین شی خو علامه منفي. پس کولی شو چې دی مثبت او منفي په شکل باندې ولیکو. لیکو چې A مثبت 3B مثبت او منفی 2003 شپش AB ترجیح ضرب لند د مثبت او د منفی هدف دا دی چې دا دوه قوسونه دي یعنی یو مثبت دی او بل هم منفی دی. بل مثال ته هم راځو که چیرې X جمع Y مساوی په اوه او X ضرب Y مساوی په لس وي تاسو پیدا کړئ چې X مربع جمع Y مربع مساوی په څو سره کیږي. موږ تاسو ته دوه شیان راکړي دي X ضرب Y او X مثبت وای موږ ته وایي چې اکس مربع مثبت وای مربع پیدا کړي. موږ تاسو مخکې دلته یو رابطه وویل چې کولای شو د کانکور سوالونه په همدې باندې حل کړو. دا هم یو د کانکور له سوالونو څخه دی په همدې شکل باندې راغلی دی. راځو اوس د دغه فرمولونو په مرسته باندې حلوو. ښه، راځو اکس مربع جمع وای مربع پیدا کوو. داسې لیکو چې اکس مربع جمع وای مربع دا مسایل په اکس مثبت وای کل مربع منفی 2 ضرب A ضرب B سره X مربع جمع Y مربع پیدا کوو. مساوی X جمع Y څو دی په اوه اوه مربع منفی 2 ضرب A ضرب B څومره دی یا X ضرب Y څومره دی؟ بخشین سره X ضرب Y X ضرب Y مساوی په لس سره. پس مساوی اوه په اوه کې 49 منفی 2 ضرب لس شل 49 منفی شل مساوی په 90 سره. پس اکس مربع جمع وای مربع مساوی په 90 سره وي. او وروستی مثال ته راځو که A منفی B مساوی په 15 او A ضرب B مساوی په 24 وي A مربع مثبت B مربع پیدا کړي. ښه، راځو بیا هم لیکو چې A مربع مثبت B مربع دا مساوی په 24 سره په A منفی B کل مربع مثبت 2AB سره A منفی B مساوی په 15 15 مربع مثبت 2 ضرب A ضرب B 24 مساوی په 25 جمع 2 ضرب 24 مساوی په 48 پس مساوی 15 8 سره جمع کو دیارلس 4 او 2 شپږ یو او مساوی په مثبت 3 سره. دا زموږ ساس د نن ورځ درس تراتلونکي درس پرمو وخت په خیر.